گنو خیجی یا بد شکری بوی صدا نمگو خیجی طلبا گنه لدم پرسید گنو خیجی یا بد شکری بوی صدا نمگو خیجی سل بدر لزدکم پا اترکی دا شکو جانوڑی لیلو لیلو جانوڑی لیلو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم راجہ محمد زیب سجاول او تاسو ګورئ ملکن ٹی وی هغه ګرانو پښتنو چې زما د خیبر پښتونخوا نه بهر یې زما د خوږ وطن پاکستان نه بهر یې او د نړۍ په ګډ ګډ کې ژوند تیروي نن راغلی ما گانے تھا نن راغلے ما گانے تھا ماوی چیرا دا گانے سسیز دے او آغا گران مسافر آغا گران پاکستانی چی دا گانے نے ندی خبر چی دا گولا سنگ تیاری گی پیڑ سنگ کی گی جرنیٹر سنگ سٹارٹی گی او گولا بیا دا کم پراسیز نتیری گی زمون سر ڈیر جات میں علمانہ ہم راغلی دا سن پنجاب سر تعلق تے اگوی زرمون خبری اتری کو چا اگوی تا دازے سنگ گولا گی دو نو زمون سرو سے گرانو کتونکو گانے او بیا د گانے ملګری پدې کې چې کوم مزدوران دي یو ملګری را سره ولال دي خبري اترې وسره کو السلام علیکم وعلیکم السلام نومم سده جی افسر علی افسر علی داله ته وایا چې څنګه افسرې لکه د س د دغه افسرې د خپل کور افسرې د خپل ملګرو افسرې کنه نوم دی افسر دی بس نو میرا باندې افسر کې خې جی نوم نومونه دي سودی بس دقه یو نوم دی نو دوبای ګوري نه جی دقه یو دی افسر علی دوبای افسر علی یو چې په دې خېټه کې خجی افسر علی سونه و خوشو چې تاسو په دې غاڼې کې کار کوي را دا نن روانه کړی دا نور مخ کې نه کال په کال باندې دا دغه کیږي غاڼې کو خا خا مې کوي چې کال په کال بجټ کیږي نو هغه مونږ کنه خا پیړ کوي جو کولای پو کولای ګړوي سه پکې بس د کور مخ ته غاڼې د خپل غاڼې د ټولونه پکې لګي په خپل باندې نه ته پکې په خپل سکه دغه پیړ کوي ګوله خو تخته نه نه جی نه نو د بل د مخ نه نه را تخته دی خو نه جی بس هغه بل ته ور دغه کو پاتره کی خا خا لکه دوکه ماشاالله او جی ته کوم خا ابصر تعلق د کم ځای سره ساتي تعلق د برنګي ودلته اوسېګو برنګي خو غاڼې نه وي کنه نه جی خون پکشتہ بس مزہ شکر دے پاٹیم دے پاس کی دا گنو جو سونس کی دورزی یار دل دے چسو کیا بیان اس کی کمل مانا راشی بیا غس کی یو پتی لخو بس کی کن نہ جی دگن اس کو منیجنگ ڈائریکٹر جوڑتا ویلے شی یعنی ددی زے مشر ددی گانے ما سرا ولاڑ دے او خبر اتری بو سرا کوما السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ نومم سدے جی شیر محمد شیر محمد ازمرے ازمرے واہ ډیر ښه منم ازمریان دی ټول پښتانه درې دوی جی چې دا غاڼې ستاسو ده دا غاڼې خزمه ذمہداری ده خو لکه ته خو مشری او د ورځې سمره پورونه چې دی هغه دلته پخېږي دغه 4-5 پخېږي ستاسو د دې هر سات تبعی چې کیږي د دې خشاک د دې ذمہوار سوک دی د دې د هور دی جوکبار یا زوم جوک ماری سی موہر دے کتا اس کو بدتا قارم ڈیر زیاد کی گی کنا خود نہ چھ خشا کرنا ڈیر سی جی ڈیر زیاد سی جی نا ز خویم لگلون ولا راوڑی کنا نا نا لون بیا پخلای نہ کیں سو پورو نہ دورزی ب پخی گی سلور پنزا درے چھ چو جی نو سلور جی درے و جی غٹول پخون روزانہ روزانہ گوڑا گرانا دا کارزانہ گوڑا خورزانہ دا نا تا سو چ بوجی پسو دا بوجی نن سبا دا تیرہ چودہ مندی سٹھا جی نو بتیس دڑے ہزار بتیس دڑے پہ تیرہ چودہ ہزار جی منگوائیو چی دا بوجھے دیو تا پیو لاکھ شی ستا سن خواہ خدا چی پیو لاکھ پیو لاکھ گران ہے بیا پنزوس ذرا نا نا چی دا چودہ نر پہ کتا نہیں نو برا خیر دی خلقہ بیس پکار دی بیس پکار دی 20,000 باندې خامخا بوجي پکار دا خبره ده یار دا کوم گرانی ده دا امریکن ٹی وی ډیرو زیاتو گرانو کتونکو دی وخت کې چې دا ځ کم ځای ته ولاړ یم دې ته جوک وای او دا هغه جوک نه دی که تاسو وای چې دا چرته بازار کې کسان ولاړ دي یو جوک ته مداري توپ دی یا چرته جادوګری ده خودل ته چې کم یو جادوګر ناشته او دا کم جوک مار ده ته وای د تپوس کوم جی دا
دا ټول پوک مو کې وسېزو او دی وخت ناس ته غوسم دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. نوم دې څه دی؟ شیر علی. شیر علی د کوم ځای؟ د برنګ یم او دلته د درګې اوسېدونکی. دا راته ووایه چې د ورځې په یو پور پسې سې ګپ لګو کنه چاته خو پته نشته حاجي صاحب هم نشته څونه سېزي یاره بس د پور پوک په پور باندې لګ دیو درې څلور ځان بېله خوې درې څلور و کم دی کنه او کنه کم دی خداره ته ووایه ماشا الله درې څلور ځان بېله کم دی حاجي صاحب بجاړي نه پټ بوزاړی واله ښه تپوس مې دنه دا کو چې کم وخت کې ډیر زیات مشکلات تاسو کله دا جوک ولې باران په باران کې نو چترای په ځان دي صحیح ګان چترای ګان د چترای ده چترای کار نه او ها په خپل ګوړه خوري نه نه ګوړه خو نه خو په یخنۍ کې په تاسو ډیر خوشاله ها ځکه چې ګرم بې ها او په وړي کې په وړي کې غوسه یې غوس په وړي کې غوسه کوي نو دارت وای چې په 100 منټه کې یو پور بتا سو پخوي په 2 غنټو کې پور پخي په 2 غنټو کې سو پور پخول شي یار سلور درې سلور پنځو پورې مزدوري خدا خوشاله پکې خوشاله اوسې خو عزیز ابله خدای جی ګرانو کتونکو دا جوک ته دا تاسو ویني چې دا ملګری په جمی کې ډیر زیات خوشاله په وړي کې بخپه یا غلطه ناسي وړو ته ورشي ټاپیانې دل راوړم یو لس روپۍ والے شبي اور ولې علي علي بس دا س دا قسی میزي شروع دي استاد ته خایو غاڼې څنګه کیږي ګوړه څنګه راځي کیږي خیر خو دا ګوړې لا دغه نه دي خو تاسو مونږ خایو مونږ سره اوسه ما سره جی یو پیړمار چې په خپل ماشا الله زما په شان پیړ دی او ما آرام دی نو دا زمونږ په دې غاڼې جبا کې دی ته پیړمار وای السلام علیکم وعلیکم السلام نوم هم څه دی جی انور انور تعلق د کوم ځای سره ساتي تعلق خو یو د بارنګ او د مانخیل یو نور څه کوم دی دلته وسی ګور ډیر وخت نه خلک شجره ام راته وي عثمانخیل دی کنه زم عثمانخیل یم دلتم ډیر خوشو تاسو سره دلته خپل دغه یو بل مرګری نه بل مرګری هم د برنګ سره تعلق ساتي یو خاندان یې تاسو یو خاندان یې ټول تاسو دلته ډیپټی ډایریکټر بمرته مونږ وو یو منیجنګ ډایریکټر او بابا جې ملاقات وشو نو دلته تاسو کار کوي ماشاالله پوک وچیږي دلته پیړ کوي نو د څه موقع راغلی چې تاسو لا چرته داسې خوب ټالی راوسیو یری دلی په دغه وخت کې نه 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 دا خبرې نشته که خوب نه درځي نه نه خوب نه راځي بيخي کار کې سو کار چې سو کېغه خوب نه ورځي ما وې میګم په دنیا کې داسې یو سیس دی چې هغه خوب نه کوي هغه مراته را یاد جو جداغي په شان خوب نه کوي سمره کسان پیړ کوي درې کسان پدرې کسان اه نو دا دی ماشين لخوا تاسو ته بيو کوي نو نه دا جنریټر دی نه مطلب مې دا چې لکه ستړی کیږي نه نه مونږه ستړی ګړو خدا نه ستړی کیږي سلورم بلم پکار دی اوا یو سلور کسانی ک یو بو ته بر ولړ یو ها ډیر خص سو غنی په یو وخت کې تاسو ورنه نه باسي مچ سو پلاس کې راشي بس مگر مګي جی کتون کومه نه کندا په دې راځي چې دا ټاپک ډیر زیات خوله دی تاسو ډیر زیاته مهرباني ډیر مننه جی سر خوشاله اوسې دا زما سره یو بل ملګری دی غنیش پینواله کا دا جی لاسو کې وسره تاسو وینې غنې دی ګوته را لونه وای او دا چاکوم وسره دیروجه را د خاري خودي ملګری سره به اوسو خبري اترې هم کومه السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نوم هم سده جی نوم جی منور خان منور خان دره دوی جی تاسو په دې غاڼې کې په دې بیل نه کې سیکریټری یې کسه تاسو وزیر خزانه نه جی مونږ خو دا زمونږ درونه زمند دوی غاڼې دا من چکر لراغلی ودل دغه دوی سره علاقه زورا ودل دغه خو خو جی دغه وزیر خزانه بل څوک دی وزیر خزانه بل څوک دی غاڼې نه خوندونه علي بس راشو غنی پکې و جو شربت ته وسکو چې کم دې ګرم غوړ پکې و خرو ملاقات وشي سونه شربت سپتی لا سپ پسبان او جی یو چک شربت سکو ماشا الله دا ګلاس نه زیات څوک نشي سکلی کنه دغه موږ نه باندې راځ دغه سره سټ شي کنه بس کل شي ډیر علی لکه تاسو ټولو مینوالو توای چې راتلې شي دلته کسوک راځي او غنی راخلی
نو سوک پس خفغان والنه را جیره دا تسکه یا گوڑه خوری نه نه جی دا غی تراز نی گانه تی چه سوک راشی دا جوپلو دا پارا گنی جوپی گانه خوری لکه اگوی تا دا تراز نی چه دا گانه خوری گانه نه گوڑه خوری وای یارا ولی مجی مجی دسی خلیم چه گانه هم بگی خوری نه نه گانه نه خوری گنی پخپل سپینوی تاسو گنی بس پخپل سپینو و گانه تا راوڑو دا کلی والا رازی غواگانو ماغانو پاندونو مندونو که غویزان راوڑی ساسو ډیر زیاته مهرباني ډیر مننه شکریا یو ملګری همرا سره ولاړ دی او دا ساده تعارف محتاج نه دی بلکې زبدا ویم چې د پاکستان د کیوکیشن کراټو هغه پلیر دی هغه کوچ ته چې د پنګرانی کی ډیر زیات سټوډنټان چې دی ډیر زیات پلیران چې دی هغه د پاکستان نېشنل ټیم کی هم دی کتون کو تاسو دا خبرم کوم چې د ملکن ټی وی د ټونو نه کامیاب ترين پدې نو کسانو کی خیر زم نو نه بوډا غره دې ما پدې نو لکانو کې بلال سردار پشان ماشاءالله بوډا لک او بیا زمونږ فاروق بوډا نه دی خو ډیر زیات خبر وګامې کتلې کیږي د عمر نم زیات ته ما ته پته دي چې د عمر نه با زیاتی زمانه به بس زیر بیو نیم پنی سوک خبر یا تر وزر کوم السلام علیکم وعلیکم السلام سر پوره نوم هم سده ما فاروق شان نوم ده درګه سره تعلق ساتم او دا کیوکیشن کراټه پاکستان صوبائی چیپ یم او بلیک بیلټ فورډان می دا جاپان نه او وس نن سبا انټرنیشنل کوچ یم او درګي الزر سکول کی زما اکیډمی دا زاغه چلو مدا مصروفیت دي کوم د خپل مل ته پاره د ګورسی د پاره سیاست ته پاره خلق درنه کوي او د چا سره ډانګي زخه ما خد غنو موسم هم د غانی تر غلی او شاګردان د ټول راول جاګنی والو او مونږ هم پکې درنه وګو څه خیال دی یاره درنو ته خنه خو دی پخپل باندې بده ته اورز داسه احساس وشي چې بای نه ډانګي به پسې رالی نو ډانګي خو پسې نه رالو خو خیر دی بس دی پخپل مونږ ته په نظر وګوري کنه ګوري چې بس بیا به مونږ خلار شو نو خلار شو د پاکستان ملدا کراټي باقی پاتې دوی سره وکي غنه نو خو خدا خدا چې صحیح ده نو ستاره خبره ومنو کراټو میدان آلته دی د ټي وي میدان ته څنګه را لسیرب می پدې لک پویګه دا د ټي وي د پر د دې د پر را لمه چې بس د قوم خدمت او د خپل ملک او د خپل علاقې خدمت کول غواړم نو بس په کراټي لیول باندې الحمدلله ما خدغه وکړنم زم چېر په دې میډیا په تر باندې د څه مسالې دي او دا چې دغه دې د ظالمانو چېر دغه خلاف سو کاواز نشو چتولې الحمدلله ززان کې دومره همت نه ما چې دا په سترو کې زسترګي ورکول شم هغه بالا او کمنان ته زه خودل شم چې بای دا کسان او دا ظالمانو چې بای تاسو دې مخنیوي وکي غانې ترالې نن مختلف غنی منی پراته دي خیر دي سوکې روړ دي سوکې خورې دي لکه سوک په یو رنگ کې سوک په بل رنگ کې دي غنی د ډېر خوخي د دې غنو جوس دې ډېر خوخي ک ګولر دې ډېر خوخي سپکې ډېر خوخي را دا تو د ګولر مې ټولو نه زیاته خوخي او چې مسالې دارې نه خوخي بیا برشن مزه ډېر ته مهرباني فاروق شاه باندې ثانک یو دیو کې ما سره د ملکن ټي وي بلال سردار خان هم ولاړ دی چې دې رپورټونه هم تاسو ګورئ ماشاءالله السلام علیکم وعلیکم السلام بلال سردار دونه مکمل اویږي چې تاسو ملکن ټي وي نه راشي د رپورټون نه راشي ستړي ستړي راشي او بیا غاڼې تر راشي نو داس مکمل اویږي کله کله ملاویږي غاڼې تر ازو د شپې مرزو ګوړه خوړل پکې ډیره مزه کوي بلال سردار دل تراشي سکون ته ملاو شي بالکل دا هډیر د سکون زی دی دا درګي کی کورکمان باندې دا خوړ غاړه دا خا زبردست لوکیشن دی نور خلکو تم وې دل ترازی چکر له خدا زمون سره دا کاکا چې دا ډیر زیات قاریږي کنه نو اکثر خلکو پسې دوه درې غنی راغستي او نو دا خره باندې وړاړي در راغستي او در پسې درولې چې دا والا سله پسې اخوا راځي نو خنه نو خدا خو لکه لګ یو بوجې ګولم رار شو واخوا کنه ډیر مرزای لک کسان نازي ٹھیک تا سب پیغام باور کې زمونږه غمینوال چې غوي مخ کې چرته غاڼې لیدلې وي خدا سي په دغه نه لیدلې چالو حالت کې نه لیدلې سب پیغام باور کې چې راشي ګوله وخوري بابا خیر دې غوسه 15 شپک کسه دولس پسراولې پشپک کسه ونی سه نور شپک راشي غني و چوپي دا پیغام ور کوم چې غاڼې تر ازي ګولم خوړې دوه درې چکه خوې لګ ډیر نه چې راجا په شانتي بجبونو کې وړای کنه او غنیم خیر لک چوپای کور ته ځان سره موړی د ډیر لری لری نه ملمان راغلی دی او د سین سره تعلق ته دل تر غلی دی د غانی لیدوله مونږم رالو مونږ وی چر د غانی تاسو ته مو خایو او د ملمانه هم راغلی دوی سره خبرې ترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام پورا نام محمد مزمل محمد مزمل صاحب یہ بتائیں کہ کون سے کلاس میں آپ میں ابھی ریسنٹلی او لیولس کیا ہے میں نے اب اے لیولس کر رہا ہوں ماشاءاللہ تا
تعلق کہاں سے؟ بیسیکلی تعلق سندھ سے، آج کل فادر کی جاب کی وجہ سے اسلام آباد آئے ہوئے، تو یہاں پہ آئے تھے دوست کی شادی میں، تو آگے سے مطلب کچھ دوست وغیرہ احباب وغیرہ ملاقات ہوئی، ملے ان سے، تو انہوں نے کہا، اصرار کیا انہوں نے کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں، ہم آپ کو ایک دیسی چیز دکھاتے ہیں۔ مزمل یہی بتائیں کہ یہ کے پی کے خیبر پختونخوا میں جو پٹھانوں کی سرزمین ہے، اس میں یہ فرسٹ چانس ہے، آئے ہیں کہ اس سے پہلے بھی آئے تھے؟ نہیں، یہ میرا پہلا چانس ہے، یہ مجھے پہلی دفعہ یہ سعادت نصیب ہوئی ہے کہ میں یہاں آیا ہوں۔ کیسے لگے پختون؟ پختون بہت مہمان نواز، بہت خوش اخلاق، بہت واضح سوچ کے لوگ ہیں، بہت پیار کرنے والی قوم ہے پختون۔ تو یہاں پر آپ بیلنا دیکھنے آئے، آپ نے دیکھا تو کیا چیز آپ کو اس طرح سے محسوس ہوئی کہ پہلے اس طرح سے بیلنا آپ نے نہیں دیکھا تھا؟ سب سے پہلی چیز تو یہ محسوس ہوئی کہ محنت کی قدر کا اندازہ ہوا، کہ ہم شہروں میں، باقی باہر جیسے ملکوں میں رہتے ہیں، جاتے ہیں پاکستانی، تو ان چیزوں کو ان کی محنت کی قدر کا اندازہ بھی نہیں ہے کہ یہاں پہ لوگ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے، ہمارے بھائی، ہمارے بڑے کیسے ان چیزوں کے کام کرتے ہیں، کیا مہارت ہے ان کی یہاں پہ، تو اس چیز کو ایک سیکھنے کا بہت اچھا موقع ملا، ایک بہت اچھا ایکسپیرئنس ہوا۔ اچھا، تو کیا اب کے خیالات یہاں سے لے کے جا رہے ہیں اپنے ساتھ، کیا کچھ یادیں یہاں سے، اور پھر اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے کلاس فیلو کے ساتھ، اپنے کچھ جو آپ کے رشتہ دار ہیں اس کے ساتھ شیئر کریں گے کہ خیبر پختونخوا میں یہ چیز جو ہے مجھے بہت اچھی لگی؟ بہت سی یادیں ہیں یہاں پہ، ابھی تو شروع ہوا ہے خیبر پختونخوا کا سفر، انشاءاللہ یہ اور بھی آگے جائے گا، تو یادیں ابھی تو کافی ہیں کہ مطلب جیسے دوستوں سے ملنا، باتیں کرنا، اور خاص کر کے پختونوں کی روایات کو دیکھنا، سمجھنا کہ اس حال میں بھی کیسے ہم، مطلب یہ بھی ہماری ایک کمیونٹی ہے، یہ بھی ہمارے لوگ ہیں، تو یہ چیز ایک بہت اندازہ ہوا، تاکہ لوگوں ہم جا کے یہ بتائیں یہاں سے کہ انسانوں کو بھائی چارہ رکھنا چاہیے آپس میں، چاہے وہ کسی بھی قوم سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے وہ جتنی اپر کلاس ہو، لوور کلاس ہو، نو کلاس، دیر از اونلی ون، دیٹ از پاکستانی۔ اچھا، ایک بات آپ سے پوچھنا تھا، جو ہماری پنجابی بھائی ہیں اس کو پنجابی بھی آتی ہیں، آپ سندھی ہو تو آپ کو سندھی آتی ہے؟ نہیں، بیسیکلی میں سندھی، ہم مطلب ہمارے ابا اجداد تھے، لیکن ہم لوگ آگے سے مطلب ہماری روایات جو ہیں وہ پنجابی ہیں، تو پنجابی آتی ہے، سندھی کی اتنی مہارت نہیں ہے، تھوڑی بہت ویسے ہی۔ شکریہ۔ پنجابیوں کو یہاں پر آنے کی، خیبر پختونخوا میں آنے کی کوئی میسج پنجابی میں سینڈ کریں جی؟ میں پنجابیوں کو یہ میسج کنوے کرنا چاہتا ہوں کہ بھائیوں، یہ پٹھان جڑے نے، یہ بہت خوش دل لوگ نے، بڑے مہمان نواز نے، ایتھے آؤ گے تو مایوس نہ لوٹو گے، اتنا میں تمہیں گارنٹی دینا۔ بڑی بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ ٹی ویڈیو رجاتو کرانو کتن کو دا ڈیر لری نہ ملمانا دا گانئی لی دو لرا غلی ہم پر اردو کی جورتا بیل نہ ہوئی اواغ چې دلته کم غنی مې د کیږي او بیا د هغې نه دغه جوسوزي او رستی وزي او بیا هغې کې ګوړه تیاریږي، هغه هم تاسو ته ښیو د ملکن ټی وی په شیشه باندې۔ یو میلمه راغلی د ډیر لرې نه، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ پورا نام؟ محمد معظم۔ محمد معظم، آپ بھی مزمل کے ساتھ جو ہیں یہاں پر بیلنا دیکھنے آئے ہیں؟ جی جی۔ آپ کا تعلق بھی سندھ سے؟ جی جی، ہمارا میرا تعلق بھی سندھ سے، اور ماشاء اللہ یہاں آ کے بڑا اچھا لگا، بڑی اچھی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ یہاں کے لوگوں کی زندگی، ان کے کام کرنے کا طریقہ، ان کی محنت، بہت کچھ سیکھنے کو ملا، اور یہی انسان کی ایک انسانیت ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کے طور طریقے دیکھے تاکہ ان کے دکھ درد کو بھی سمجھ سکے۔ ایک کہاوت بھی ہے کہ خیبر پختونخوا مہمان نوازوں کی سرزمین ہے، یہ سچ ہے یا نہیں؟ یہ بالکل سچ ہے، یہ جو کہتے ہیں کہ 100% ہوتا ہے، میں تو کہتا ہوں شاید 200% سے بھی زیادہ بڑھ کے یہ سچ ہے کہ بالکل مہمان نواز قوم ہے، ہر قوم اپنی ایک مہمان نوازی کی اہمیت رکھتی ہے۔ ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے اللہ کا کہ ہم پاکستان جیسے ملک میں رہتے ہیں، اور ہم سب قوموں کو یکتا ہو کے رہنا چاہیے، کیونکہ یہی ہماری کامیابی اور ترقی کی اصل بنیاد ہے۔ کبھی سوچا تھا کہ میں خیبر پختونخوا میں جاؤں گا؟ نہیں، خواہش تھی، خواہش پورے اپنے ملک کی، اپنے ملک کی سیر کروں، اپنے ملک کے لوگوں کو دیکھوں، ان کی زندگی دیکھوں، ان کی زندگی اتوار کو دیکھوں، سمجھوں ان کی خصوصیات، اہمیات، ان سب کے بارے میں جاننا ہمارا فرض ہے، تاکہ ہم ان کی مدد بھی کر سکیں۔ یہ حکومت وقت کا بھی ایک فریضہ ہے، ان کو ضرور ادا کرنا چاہیے، اور یہ بہت ضروری ہے ہماری فلاح و بہبود کے لیے۔ دوستوں کے ساتھ کبھی گپ شپ ہوئی تھی کہ ہم خیبر پختونخوا میں جائیں گے، اور یہ اب کی ایک ارمان بھی تھی، آپ یہاں پر آ گئے، تو کیا محسوس کر رہے ہیں؟ ہمارے جو پنجاب ہیں یا سندھ ہیں، اس کے روایات میں، رسم و رواج میں کوئی چینجز آپ کو نظر آتی ہے؟ اس میں یہ کہنا بالکل غلط نہیں ہوگا کہ سب میں ایک چیز بالکل متفق اور ایک یکتائی مطلب دیکھی جاتی ہے کہ سب میں پیار محبت ہے، قوم کوئی بھی ہو لیکن پیار محبت
ہونا بالکل لازمی ہے. وہی قوم ترقی اور وہ کامیابی پاتی ہے جس میں پیار اور محبت ہو، تاکہ وہی آگے ہمیں آنے والی نسلوں کے لیے بھی وہ بڑی کارآمد ثابت ہوتی ہے. کبھی دوسرا موقع آپ کو ملا اپنی فیملی کے ساتھ جب آپ یہاں پر آئیں گے تو ہم آپ کو ایک تو خوش آمدید کہیں گے، ملکن ٹی وی کی تواسط سے آپ کو خیبر پختونخوا آنے پر ہم بہت زیادہ خوش ہیں اور مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے کلچر کو، ہمارے رسم و رواجوں کو، ہمارے مہمان نوازوں کو دنیا کے سامنے رکھ رہے ہیں. جی جی بالکل، اس چیز کو بالکل سراہنا چاہیے، ہمیں وزٹ کرنا چاہیے. اگر مجھے پھر زندگی میں کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ میں ضرور آؤں گا. اپنے اور جو آنا چاہتے ہیں، جو خواہش رکھتے ہیں، جنہوں نے کبھی پہلے نہیں دیکھا، میں ضرور ان کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں، سیکھیں ان سے. زندگی انسان کی اسی چیز پر مبنی ہے کہ یہاں پر ایک بات اور ایڈ کروں گا کہ یہاں آنے سے، خیبر پختونخوا میں آنے سے جو ہمارے بھائی ہیں پنجاب کے، سندھ کے، بلوچستان کے، وہ یہاں پر رہتے بھی ہیں لیکن وہ بہت زیادہ کھتراتے ہیں، آنا نہیں چاہتے ہیں. تو آپ اس کو کیا پیغام دیں گے؟ میں یہی پیغام دوں گا کہ جو ایک نگیٹیوٹی، ایک منفی تاثرات پیدا کیا گیا قوموں کے بارے میں کہ وہ ایسی قوم ہے، وہ ایسی قوم ہے، یہ ہمیں سب چیزیں چھوڑ دینی چاہیے. اس سے نہ تو ہماری قوم یا قوم کامیاب ہوگی، نہ تو دوسری قومیں کامیاب ہوگی. اس لیے ہمارا شاید آج ملک کی ناکامی کی وجہ شاید یہی ہے کہ ہم نے ایک دوسروں کی ہمیشہ عذر نکالا ہے. کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا بھی قول ہے کہ جو بندہ کسی کا مطلب ہمیشہ اس کی برائیاں دیکھے گا یا اس میں عذر ڈھونڈنے کی کوشش کرے گا وہ ہمیشہ اکیلا رہ جائے گا. تو ہمیں ان چیزوں کو ترک کر دینا چاہیے اور ہمیں سب کو پیار محبت سے رہنا چاہیے. آج ملکن ٹی وی پر آپ سے انٹرویو لیا جا رہا ہے، تو ملکن ٹی وی کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ میں یہی کہنا چاہوں گا بالکل بہت اچھی ہے، ایک روایت ہے، یہ روایت اور مزید آگے کامیاب ہونی چاہیے تاکہ ہمارے ٹی وی چینلز ہمارے لوکل ایریا کو، لوکل پیپل کو دکھا سکیں، تاکہ ہمارے کیا حالات ہیں. اور حکومت وقت کا بھی یہ اس میں بہت ساری آسانیاں پیدا کر سکتا ہے ایک ٹی وی چینل، کہ وہ اس کے اصلی جو مسائل ہوتے ہیں کافی حکومت وقت تک نہیں پہنچ سکتے تو اسی تواصل سے پہنچ سکیں، اور یہ بڑا مددگار اور کارآمد ثابت ہوگا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. پروگرام تاسو گانے ہو گانے تا سولی دا چپدے کی پکم پراسس باندھی دا گنی ددی وٹ نزی وٹ ترغلے دل تناس ما زما مخی دا چتا سو دا کم ڈیرے وی نہیں دا گنو دا گڑ چے ہم منگ وس کلا دا گڑ چے ڈیرا زیات مزیدار وی ڈیرا یخ وی گڑا کتا سو مقم الاوی گی نو ددی زنا کم اس کم گڑا چدا زان سر بار ملک دا ہم لئی. اج محمد زیب سجاو اللہ ور کی اجازت پلوی اللہ مسپارم کل چم مقدت میلاؤ شوا راشی گنی او چپے او دزان سره هم ویسی دلو اللہ پامان پاکستان زندہ باد. ټول مینوال مسافر او ټول کتون کی اوریدون کی لدون کی پاینده باد. اللہ پامان.